کله چې حمزه امریکا ته راغی نو طبیعي خبره ده چې حمزه د هشنغر دی، حمزه د چارسدی و. نو د منګ او د حمزه ترمنځ یو څه داسې درز و، هغه څه شی و؟ د ډیورنډ کرښه. یعنی ما دا امیدم نو ساتلی. یعنی دا ویډیو تاسو وګورئ، زر در سره سکرین وټکوئ. واټ از دیس؟ زر کوئ. دا ویډیو وګورئ تاسو. دا ویډیو تاسو پوهیږئ په دې ویډیو کې جالبه څه شی و. یعنی دا نو چې زم دته به داسې ویډیو جوړوم او دا ویډیو بیا دومره افغانان مینه ورکوي، هغه که لر کې دي او که په بر کې دي. اصلاً کې په دې ذهنیت موږ نه و. خو چې کله دا ویډیو ما پوسټ کړله، د دې ویډیو څه کم 2 میلیونو پښتنو افغانانو دغه ویډیو یې کتلې ده او څه د پاسه 27,000 کمنټونه سوي دي. 27,000 یعنی 27,000 کمنټونه تاسو وګورئ. والله بالله سمت الله اقسم بالله چې په دغه ټولو کمنټونو کې یو بد کمنټ نه و. او پیږې د دغه کمنټونو په پای کې زه په یوه نتیجه ورسېدلم. هغه نتیجه څه شی و پوهیږئ؟ چې منګه د یوې جبري کرښې په واسطه باندې نسو جلا کېدلی. تاسو به هلته حمزه په انګلستان کې لیدلی، خو چې کله ما د لومړي ځل لپاره دلته ولیده، والله په بالله که درته دروغ یم، یعنی څنګه چې زه خپل یو کوچنی ورور یا یو مشر ورور ته غېږ ورته کوم په ایرپورټ کې، دغه احساس ما درلوده. یعنی ما دا فکرم نه کوه چې حمزه زه پیژنم او که نه پیژنم، حمزه څوک ده څوک نه ده. خو چې حمزه په پښتو ژبې خبرې کولې، دغه شي زه داسې کړم چې نورې زیاتي زما بدن ټول دا ویښتان مې ودرېدل. داسې یو حالت و چې دا ما غېږ کې ونیوه او ورسره بغلکشي وکړله. زموږ یو ملګری دی دلته په ټیک ټاک باندې شتون لري، د کوز وطن دی. هغه یوه ډېره ښه خبره په دې مورد باندې کړې وه. وایي چې فکر وکړئ، فرض کوئ چې یو طرف ته پاکستان دی او بل طرف ته افغانستان دی. فرض وکړئ چې افغانستان او یو پاکستانی او یو افغان سره دغسې بغلکشي کوي، دغسې یو سلام کوي. آیا دغه ډول فیلینګ به د دوو مختلفو هیوادونو په منځ کې وجود ولري؟ فکر وکړئ چې زه حسیب چې کله هندوستان ته ورتلم، فکر وکړه زه خپل د 10 کالو ملګری ګورم، آیا دغسې به امکان ولري چې زه د یو هندي سره دغسې غېږه ورکړم؟ نه، هېڅ نه، اصلاً نه. خو دلته زمونږ مشترکات ول، هغه زمونږ ژبه وه، زمونږ ځمکه ده، زمونږ نیکونه دي، زمونږ باباګان دي، زمونږ هر څه دي. نو په دغه ترتیب باندې چې کله څنګه دته زه په غېږ ورغلم، دا زما غېږ ته راغی. یعنی هغه هر څه له منځه لاړل. کوم چې په څنګه موږ ورته په هغه ورته وایو، په کتاب کې ورته وایو فرضي کرښه، په دغه ډول باندې زموږ په ذهنونو کې هم دا یوه فرضي کرښه ده. اصلاً کې له دې خواته دا نه کوم سرحد دی، نه کوم بارډر دی، هېڅ هم نه دي. یوازې دا یوه فرضي کرښه ده. خو حالاتو وختونو د موږ په زړونو باندې راتېره کړې ده او موږ یې سره جلا کړي یو. اوس غواړم یوې ډېرې بلې مهمې نقطې ته غواړم ستاسو د ټولو پام راواړم. هغه پوهېږي چې شی ده په دې سوشل میډیا باندې 4200 کسان ناست دي. له تاسو خو اوله غوښتنه زما دا ده چې دغه لایف تر 1 میلیون پورې زر ورسوئ. بیا درته دویمه خبره کوم که نه زه درته نه کوم، زه هېڅ یې نه وایم، درته هېڅ یې نه وایم. نو تر ټولو مهمه او اړینه خبره مې درته کوله. له نن نه 2.5 یا 3 کاله وړاندې په دې ټیک ټاک او په دې ټولنیزو رسنیو کې غاړې به سره نه بندوئ، پاکې خبرې به سره کوو او وایو به هر شی به وایو، هر حقیقت به وایو. له نن نه 2.5 کاله وړاندې په دې ټولنیزو رسنیو کې یو حالت و. هغه حالت د څه شی و؟ زما د بر وطن ځوان به د کوز وطن ځوان ته د ګل خان لقب ورکوه، د ګل خان خطاب به ورته کوه. که زما د کوز وطن ځوان به یو 2-3 په پښتو ژبې کې نسو ویلی، نو ده به ورته کنځلې کولې. ده به ورته ویل چې ته پښتون نه یې، تا نه پښتو هیره ده. همدا ډول د کوز وطن بر وطن پښتون ته به ګل مرجان ویل. او دومره نفرتونو ته بل هیڅ چا کار نه کړی، هیڅ چا. بلکې دې ټولنیزو رسنیو کې همدغه د ټولنیزو رسنیو دا فعالینو
دود د کار ویلی و. بس خبره اخوا دی خوا که کنځا وکړه، خبره اخوا دی خوا که کنځا وکړه. زه یو دغه وایس میسیج مې د دې ورور واورم. راځم اصلي موضوع ته. نو دغومره کینه، نفرت او بې اتفاقۍ ته کار سوی و په دې میډیا باندې چې اصلاً کې د دې شي چانس لا نه و چې موږ د پاڅېږو د لر او د بر د یو ځوان د دوو ځوانانو یا د ځوانانو په منځ کې د یو مشترک فکر او د مشترک ذهنیت راوړلو خبره وکړو. دا خبره بیخي وجود نه درلودله. زه د دې شي کریډټ نه اخلم، ځکه زه کریډټ دپاره په میډیا نه یم او زه چې هر څه کوم د خپل د وجود دپاره، د خپل د ځان دپاره کوم او د خپل د وجدان دپاره کوم، ځکه چې سبا ورځ ما مې وجدان ملامت نه کړي. راپاڅېدلم، کله مې چې د کوز وطن د ځوان سره بحث کوه نو ما به تل مدام کوښښ کوه چې زه هغه ته په مینه باندې وغږېږم، هغه ته زه ترخه خبره ونه کړم، زه هغه ته سپکه خبره ونه کړم، هغه ته زه دا ونه وایم چې د تا پښتو نه ده، هغه ته زه دا ونه وایم چې زه تا یو دو درې په پښتو ژبې نه دي. دا شیان به زه ورته نه وایم. ما دا ورسره ومنل چې ما د بر وطن مشر د تام مشر ده، زما مشر ده او هغه تاریخي پیښه چې کومه ده هغه سوې ده د ډیورنډ، زم پکې ملامت یم، تم پکې ملامت یې، او دغه ملامتیا دپاره موږ او تاسو باید یو بل ملامت نکو او یو بل سره ومنو. کمونیکونو غلطي کړې ده، دا په دې معنا نه ده چې لمسیان هم غلطي وکړي او یا دغه غلطي تکرار کړي. موږ او تاسو ته پکار دا ده چې هغه د نیکونو غلطي مو خپل اصلاح کو او ټوله په یوه لارې باندې لاړ شو. هغه و دا چې لر او بر سره یو کول، د ډیورنډ کرښه له منځه وړل، بیا په ټوله کې د دغې ټولې دایې اصلي پالونکی او مخته وړونکی منظور پښتین ده. منظور پښتین په ډېرو زحماتو، په مشکلاتو، په ډېرو جنجالونو، په ستونزو باندې د وسوی کولی چې په 8 کالو کې هغه ذهنیت خور کړي چې هغه 20 کاله وخت نیوه. یو دقیقه وبخئ. نو منظور پښتین د دې دایې مخته وړونکی دی. هغه په دغه ترتیب د وزیرستان نه شروع وکړه تر خیبره پورې دا دعوه مخته یوړله، دا دایې مخته یوړله او په دې باندې وتوانېده چې تر څو پورې دغه خبر عام کړي چې زموږ او ستاسو په منځ کې دغه د ډیورنډ کرښه دا یوه کرښه ده، له دې خواته دا بل هیڅ شی نه ده. اوس موږ او تاسو ته پکار څه شی دي؟ راځو نو په ټوله کې دغه دایه منظور پښتین تر دې حده ورسوله چې په 11 اکتوبر باندې یوه ډېره ستره غونډه وکړي، یوه یعنې د پښتنو په تاریخ کې دومره ستره ناسته د پښتنو په منځ کې نه وه سوې. دا یو شی باید یاد وساتئ. په لکونو پښتانه راټول سوي په یوه میدان کې او دوی ناست ول او دوی څه کول؟ د خپل د حق دپاره، د خپل د یووالي دپاره دوی وغږېدل. په دغې 11 اکتوبر باندې پکې ځوانان شهیدان سول، ځوانان پکې په زخمیان سول او دا ټول کریډټ دوی ته ورځي. ډیر زیات وبخئ، ډیر زیات وبخئ. دلته یوه کیسه ده، باید هغه خو زه مخته یوسم. خبره مې چېرته رسولې وه؟ هو د کوز وطن د خیبر د جرګې په اړه. دغه د موږ د پښتنو په 100 کاله تاریخ کې داسې نه اوسېږي. اوس داسې یو حالت په بر وطن کې دی چې موږ د هغه ځای نه د دغې دایې تر شا نسو ودرېدلی. پاکه خبره سړی باید وکړي. د کوز وطن د پښتنو په حق کې چې کوم ظلم او زیاتۍ کېږي د هغو دپاره موږ له هغه ځای نه غږ نشو پورته کولی. موږ ته پکار دا ده، موږ ته پکار دا او دا و چې موږ د کوز وطن د ولسونو دپاره خپل غږ اوچت کړی وی، لاریونونه مو کړي وی او هر څه مو چې د وسې وی باید هغه موږ کړي وی. خو بدبختانه موږ په دې باندې ونه توانېدلو، ځکه چې هلته څوک حاکمان دي، څوک مو چې مشران دي هغو په خپله پنجابیان دي. دا چې څوک په افغانستان کې نن ورځ حاکمان دي دو په خپله پنجابیان دي، نو ځکه د منظور پښتین د دایې مخنیوی کوي. پام مو دی. نو اوس راځم دې ته چې د موږ او د تاسو د بر ولسونو او د کوز ولسونو ترمنځ دغه
کوم معنوي رشتې چې زمونږ رشتې دي باید دا په کوم ډول باندې بیرته مستحکم او قوي کو. د هغه دپاره پکار څه شی دي؟ هغه دپاره پکار دا ده چې د بر وطن ولسونه د کوز وطن ولسونو ته مینه ورکړي او د کوز وطن ولسونه بر وطن ولسونو ته مینه ورکړي. نو په دغه ترتیب باندې موږ تاسو کولی سو چې مخته لاړ سو. په دغې دایې کې منظور پښتین زندانونه تیر کړل، علي وزیر پکې وسم بندي دی او همدغسې پسې مخته ځه. په دې کې موږ ګیلمن شهید ورکړی، عثمان کاکړ مو پکې شهید ورکړی، همدغسې چې پرسې زی. نو په دې ترتیب باندې د موږ د ولسونو کمال چې شي کې ده هغه باید موږ په کوم ترتیب باندې وسو کولی چې د دغې دایې د قوي کولو لپاره هغه د ځوانانو ذهنیت سازی ده، د ځوانانو فکر رغونه ده، هغو ته معلومات ورکول دي. زه تاسو سره یوه واده بله ډېره مهمه غواړم وکړم. هغه څه شی ده؟ هغه دا چې ما له حمزه سره د سیریزونو خبره کړې ده. موږ به په یوټیوب باندې یو سیریز د بحثونو رامنځته کوو. هغه به د چې ورته د پادکاسټ په څیر باندې به یو د سیریز د خبرونه جوړو او په دغه ترتیب باندې موږ د ډیورنډ د کرښې نه رانیولی ورو تر ډاکټر صاحب غني پورې به دا مسایل موږ ټول څیړو. په دې کې موږ تاریخي ریفرنسونه درته راوړو، په دې کې موږ درته کتابونه معرفي کوو، په دې کې به د خپل تحلیلونه در سره شریک کوو. په دې ترتیب باندې ورو مخته ځو. که چیرته دغه مسایل موږ ځوانان راونه سپړه او موږ پرې بحثونه ونه کړل نو په دې مطمئن اوسېږئ چې په هیڅ کله هم موږ په دې ونه توانېږو چې د ډیورنډ د کرښې د منځه وړلو خبر رامنځته کړي. ځکه یو شی بل ډیره مهمه، تاسو چې دغه څومره تاریخ ګورئ د ډیورنډ د کرښې د امضا کېدو نه تر دې نن دمه پورې د وسه پورې کله هم دولتونو د دې د کرښې په اړه باندې بحثونه نه دي کړي. دا بحث دی ولسونو دی، د کوز او د بر وطن د ولسونو بحث دی. په دغه ترتیب باندې ولسونو ته آګاهي ورکول پکار دي، ولسونو ته خبرې کول پکار دي چې تر څو پورې ولسونه وسي کولی چې په دغه موضوع باندې بحث وکړي، چې تر څو پورې د دغه تاریخي پیښې اصلیت خلکو ته معلوم سي. که تر هغې پورې چې موږ ولسونه په دې مورد باندې خبرې ونه کړو، بحثونه ونه کړو، نو دا موضوع به همداسې پټه پاتې ټوله عمر. په کوز وطن کې چې تاسو که چیرته مطالعه پاکستان کتاب وګورئ، که چیرې تاسو په کوز وطن کې مطالعه پاکستان کتاب وګورئ، په هغه کتاب کې په هغه نصاب کې د ډیورنډ د کرښې په اړه باندې څه نه دي ویل شوي. که چیرې تاسو هلته دا وګورئ چې په باچا خان باندې هلته د غدار لقب لګول شوی، باچا خان ته غدار ویل کیږي، باچا خان ته خاین ویل شوی. نو کله چې د کوز وطن ځوان مې په دغه ترتیب باندې تاریخ وایي، په دغه ترتیب باندې مطالعه کوي، په دغه ترتیب باندې معلومات حاصلي، څنګه د امکان ولري چې هغه د ډیورنډ د کرښې په اړه باندې یو دریځ ولري؟ not possible. هیڅ امکان نه لري. تاسو بیا لاسونه مات شول، سکرین نور نه ټکوئ، زه لاړ سئ در سره سکرین وټکوئ. راځو، زه 15 دقیقې نور هم زه لایف کولی سم، بیا به د خیر سره زه لایف راټولوم. غواړم ځینې ملګري او دوستان راپورته کړم لایف ته او په دې مورد باندې. او راځم یوې بلې مهمې خبرې ته. اصلا کې مې نه غوښتل چې په دې موضوع باندې خبرې وکړم او بحث وکړم. په ټولنیزو رسنیو کې د یو انسان د شخصیت وژنې دپاره، د هغه د کیریکټر د وژنو دپاره، د هغه د کیریکټر د اساسینیشن دپاره خلک مختلفې لارې ګوري. یو خبر همیش په یاد وساتئ، پر ما باندې به په زرګونه ځلې دا ډول تهمتونه، بهتانونه، هر څه به راباندې کېږي، خو یو شی مې همیش په یاد وساتئ چې end of the day there will be no proof. هغه به صرف کیسې نه تر کیسې پاتې. راځم دې ته، د دې اخواته زه پر دغه میډیا باندې زه د چا په هکله نه بحث لرم، نه د چا په اړه باندې زه خبرې لرم. دا د حسیب او د اسلامي امارات، دا د حسیب او د طالبانو، دا د حسیب او د پنجابیانو ترمنځ بحث ده. او په دې کې زه هیڅ نورې مسلې نه غواړم درنه کم او نه غواړم چې څوک پرې بحث وکړي. That's it. په
په دې مورد باندې زه هیڅ ځوان نه غواړم چې په لایف کې پورته سي او یو لفظ هم پر دغه موضوعاتو باندې وغږیږي، ځکه دا زما د خبرو د مخنیوي دپاره برنامه ده. زما د دې لارې د ځنډ کولو لپاره دا یوه لاره ده، له دې بل هیڅ هم نشته، هیڅ هم نشته. That's it. یاد یې وساتئ، دا به ټول داسې موږ په خپلو سترګو باندې داسې ورته ګورو او دا به ټول داسې یو فلو په څېر داسې تېرېږي. ګټونکي هم معلومي، بایلونکي به هم معلومي. که مو دایه غلطه وه بس مات به یو د ټول ولس په وړاندې، که دایه مو پر حقه وه بیا به د ګیلمن په څېر چې کله په شهادت رسېږي په میلیونونه انسانان به درته دعاوې کوي، په میلیونونه انسانان به درته هلته ولاړي او دعا وایي. په مختلفو هیوادونو کې د نړۍ په ګوټ ګوټ کې به درته خلک جنازې کوي. This is what we do. This is what we believe. په دغه باندې موږ باور لرو. ډاکټر صاحب نجیب روح یې ښاد نن زموږ په منځ کې نشته، خو د میلیونونو انسانانو په زړونو کې دا ژوندی ده، د میلیونونو انسانانو په زړونو کې ژوندی ده. د ګیلمن د شهادت څومره ځنډ سو، خو تر نن ورځې پورې هغه ژوندی ده. داسې مړ سه چې د خلکو په زړونو کې ژوندی، د خلکو په اذهانو کې ته ژوندی. ما دا خبرې در سره یاد وساتئ. زه چې دا کمې خبرې نن کومه، دغه کمې خبرې زه درته نن کوم، زه به سبا مړ یم، زه به سبا نه یم. خو چې کله زه د تاسو په منځ کې په فزیکي لحاظ نه یم، حداقل په معنوي لحاظ د تاسو په زړونو کې باید واوسېږم، زه د تاسو په ذهنونو کې باید واوسېږم. حسیب څوک و؟ حسیب یو ځوان و. څنګه فکر یې درلود؟ په وطن مین و، د وطن سره یې مینه وه او د وطن په مسایلو باندې، د وطن په موضوعاتو کې دومره ډیپ لاړه چې نه یې پکې خپل ژوند ورته مهم و، نه یې خپل زندگی ورته مهمه وه، هیڅ ورته مهم نه و. حتی خپل کیریر یې تر سوال لاندې بوته. او دې شي ته زه تیار یم. خوشبخته انسانان پر دې دنیا باندې تاریخونه پرېږدي، خو هر څوک یې نشي پرېښودلی. او یو شی زه درته غواړم ووایم، له شک پرته چې د ډیورنډ په موضوع کې او بیا د لر او بر د ولسونو د یو ځای کولو په موضوع کې ما به ډېر څه نه کړی. زه پوهېږم ما ډېر څه نه دي کړي، لکه څومره چې منظور پښتین کوي، لکه څومره چې ګیلمن وکړل، لکه څنګه چې علي وزیر نن پکې بندي دی. په همدغه ترتیب باندې نن صرف دومره وایم چې د دې دایې کې حداقل 0.0005% زه پکې شریک یم. and I'm happy. ډېر خوشحاله یم، د زړه نه خوشحاله یم چې د دغې لویې تاریخي کیسې په یوې برخه کې زه ځان شریک بولم. زه د منظور پښتین سره خبرې لرم، زه د پی ټي ایم له ملګرو سره سلام کلام لرم، زه په دغه موضوعاتو کې ورسره هر ورځ بحثونه کوم، زه ورسره غږیږم. حمزه زما د کوز وطن بچی ده، زه د هغه سره په دې مورد باندې تکرار غږیږم. نو دا هغه څه دي چې ځان د تاریخ د یوې برخې ګرځولو کوشش هغه زه کوم، زه کوم، حمزه کې او نور ملګري بیا کوي. که دلته ملګري لیکي حمزه راغلی، آی هوپ چې حمزه دلته وي او خوشحال صاحب هم راغلی. حمزه جانانه که راغلی بیا ریکویسټ راواچوه. زه وګوره هر شی علمي څېړم، داسې درته نه غږېږم، علمي پرې غږېږم، اکاډمیک. اوس په سکرین ودرېږه، اوس معلومیږي چې بیا خراب وسله، بیا زه منم درسره چې همدا تاسې کوم فرموله ویل همدا صحیح ده. ښه نه فکر کوم ټلیفون دې وغورځېده. کنده هغه له وظیفې نه اوس صحیح ده، اوس صحیح ده، اوس کار کوي. خوشحال صاحب زه خو د منظور جانان خبرې ما واورېدلې، یو څه ناڅه چې کوم ما ته راورسېدل هغه ما واورېدلې. په دغې خبرو کې ته څه ویل لري؟ په دې مورد باندې څه بحث لري؟ زه هغه باندې غواړم ډېر لنډ وغږېږم، که څه یو بله موضوع باندې ډېره کمې اشاره وکړم، نور غوښتل خبرې وکړو. زه هم په همدا ستا په نظر یم، زه هم نه غواړم چې خبرې وکړو. په دې 2900 نفر دي، فقط یو خبره ورته کوم چې دی لږ ایکسپانډ لږ وګوري په همدې خاطر باندې چې دا خلکو ته یو وظیفه هم سي، دا ستا مینوالو ته او ستا مینوال دې بیخي وګوري، هغه چې ستا همفکره ملګري دي هغوی دې بیخي وګوري. دا ملګري دي لار چې ایکسپانډ کې دی د سمیع یوسفزي په نامه باندې یو ډېر مشر خبریال دا د اکاونټ ته دننه د ده اکاونټ ته چې کله دننه وتل دا نوم یې په پښتو هم لیکلی په انګلیسي هم لیکلی. نو د دغه سړي چې دي 2000 فالوورز دي،
چې ځکه نو د په نور اکاونټونه هم جوړ شوي دي ایکسپانا کې دا دی وګوري دی 3 پوسټونه لاندې 15 پوسټ لاندې د یو پوسټ کړی دی د مبین خان پاړای کړی دا زه هیله لرم چې دا پوسټ عملګری وګوري بس خلاص خبره ختمه شوله دا د دې پوسټ لیدل مهم دي د خلکو لپاره خصوصا اسلامي نوالو ته بيخي مهم دي نو دا خبره د ختمه شوله پاتو د مشر خبره چې لري وخت سکوت روسته سره دی چې کدوی پښتونخوا بلا بیل سیمو کې وګرځیدل بیا هم ناس ولخو بدبختی دا و چې تاریخ هم دا ثابته کړی دی چې همیشه سیمنګ مات سوي یو هغه وخت سیمنګ بیل سوي یو موږ مات سوي یو او دلته هم دا ځل چې هغه وعده سي سوي وي هغه قسمونه سي وسول او هغه تعهدات سي واخیستل سول هغه لوی جرګې نه چې د مشرانو استفاده وکړلې د مشر خبره سي یوازې د لایک او د فیسبوک او د ټیک ټاک لپاره راغلي ول هغه خلکو په میدان باندې منظور جانان تنا پرې خو د فقط هغه د هاهو رزمان داخله کاذر ول خام اوس په ټوله کې ودا وایو سي دومره فشارونو سره منظور جانان خپل روحیه نه دبایللې وجه دا ده چې د په د باندې پویږي ک الټیمیټ ترڅنګ هغه سو محدود مشران په نوم مشران چې کلونه د پښتون په نوم باندې د افغان په نوم باندې د سهم واخیسته ځانونه مو پړسول مګر د عمل میدان کې د یوال نه خدا د جرګي تاوان دا کړی چې هغه شپېته ورځې وخت چې ټاکلی و او هغه کوم ژمنه چې وسوي کوم پریکړه چې وسوي هغه پوره نه شوه مګر ګټه دا وکړه چې دلته شمشیرزن او غبلزن خلکو ته معلوم کړل تر ټولو غټه خبره هم ده موږ د پاره تر ټولو لوی خبره هم ده چې موږ وپیژاند چې دغه خاورې ته ژمن څوک دی او دغه خاورې ته وفادار څوک دی او څوک رښتیا په افغانیت مین دی او څوک یوازې شعار ورکوي کنه نو خره چې دا شعاریان موږ وپیژاندل دا لوی خبره ده دا تاریخ ثابته کړی ده چې همیشه غیرتی خلک دی یوازې پاتې کیږي په وطن مین په خپل خاورې مین په خپل جغرافیه خلک یوازې پاتې کیږي په دغه سیمه حولونو کې په دغه جغرافیو کې لکه افغانستان لکه دغه ټول کې لوی افغانستان درته یادوم نو د مشر خبرې نه هل کون کې نوې خو یو څه شایان ولته زه نشم کولای ور باندې وغږیږم ځکه یا کېدای چې زه فکر کوم چې مانه کېدای چې خبرې وتښتېږي ځکه زه څه ترکم غواړم وغږیږم خو په هر حال په ټوله کې به ووایم هلي په دې خاطر ژوندې وي چې هغه په دې موسه پورې ډاډه اوسي هم په داخل کې ورسره د ګوتو په شمار قوي ځوانان ولاړ دي یو هغه عام خلک دي ټول هغه خو طبعا ولاړ دي ورسره یو هغه دي چې بیرون نه سپورټ کوي سوشل میډیا نه سپورټ کوي والته تر څنګه ولاړ دي حمید اسرای ساتل دي او هم صادقانه ورسره ولاړ دي کنه وخت هم دادم د ورستي خبره ده چې په دغه سي سخت شرایطو کې سه لسلور خو فشارونه په مشر باندې دي په ټول پی ټی ایم باندې دي حتی بندیز ور باندې لګیدل دی لغو اعلان شوی دی په فعالیتونو باندې بندیز لګیدل دی په دغه حالاتو کې د ترڅنګ درېدل دا فرض کړه دا انډیوالي به خپل انډیوال ته کله ښکارا کوي کله چې په انډیوال سخت ورځ راغله او تور سره ودرېدل چې برادر زه در سره ولاړ یم حال دا چې ته پوم چې د انډیوال مې ملامت هم د تور سره ودرېدل هم د انډیوالي ده اوس دا د قوم مثلا هم داسې ده سونه دغه د جرګې نه مخکې حد اقل 2-3 ورځې مخکې یو واضح خبره سو کتا ته پیادي چې په ډیورن باندې معاملې کیږي کنه خل افوها حتی د جرګې منځ کې دا خبره پیدا شي مګر د جرګې په وروستي ورځ باندې مشر په جار ویلي چې هیڅ ډیورن میورن نه منو نو امده صح وخت دا د ورستي حاصل هم د ریاست او هم په ټوله کې د پښتون او افغان دښمنانو همدای وخت چې تر څنګه ودرېږو هر رقم ضرور نه ده چې په میدان کې ودرېږو لری نه مالی سپورټ کولای سو سوشل میډیا نو ویډیوګانې کولای سو هر طریقه چې من کولای سو باید تر څنګه ودرېږو نو ان شاء الله چې ولاړ یو هغه تنا پرینو دو میدان ګټول خیره بالکل بشکه نړۍ منه خوشحال صاحب محترم دلته موږ سره شکور صاحب دی او جلال جبار خیل دوړ ته زخه غلاستم په دې هله چې روغ جوړ سیږي او نوبت پر کوم شکور صاحب ته او د منظور جانان خبره به محتمن اوریدلی او ک کمره ولګوي په کمره وغږیږي هم خوخه او ک به کمره غږیږي هغه مو هم خپل خوخه بخیر اغلی ستاسو مایک بندې شکور صاحب وس خلاص د هر څه نه مخکې خو تاسو ته زما غږ درځي او غږ مشته په خیر راغلی ښه
ځواک صاحب تاسو ته اظهار الله خوشحال صاحب ته او بیا زموږ ډېر خوږ ملګری جبار خیل صاحب ته ډېره مینه او احترام. خوشحاله شوم ډېر وخت بعد مې ولیدی او څه هم چې ستاسو دغه څه منډې تړلې چې به حمزه درغلی نو ستاسو زه به دغه یو خبره ما هم په ویډیو کې کړې وه خو اوس هم وایم چې ستاسو که خفه نشي په دې خبره باندې خاطر په درون نه کې نو ستاسو دا ټوله مبارزه یو اړخ او دغه یو 2-3 ورځو ملاقاتونه او دغه ناستي دا بل اړخ ته وجه دا وه لامل یې دا و چې دغه عملي مبارزه وه او کله هم چې عملي مبارزه یو ګام هم پورته کوي که نه نو هغه دغه ډېرو زیاتو خبرو ناستو هغه هر څه نتیجه وي. صحیح ده. اوس خبرې له راځمه ستاسو چې کوم دا ملاقاتونه وشو نو دا ما چې څه لیدل یا ستاسو هغه یو بل ته ورغاړې وتل تاسو باور وکړئ داسې احساس یې کولو لکه پښتانه هغه د یو موره هغه دوه بچي ورک نشي بیل ځایونو ته لکه هغه ورغاړې وتل داسې یو احساس یې کوو لکه دوه ورونه چې د یو بل نه په ماشوموالي جدا شوي یو بل ته ورغاړې وځي څه هم چې کرخې مرخې او دا کیسې پیسې به پکې راځي قام کله هم نه بدلیږي بیا افغانیت او بیا ستاسو په شان زلمي چې ژوندي هغه د مقام د یووالي لپاره فکر لري نو انشاءالله چې ډېر څه کیدی شي خو ډېر زیات خلک یې رایوځای کړل هغه سوچ او فکر یې رایوځای کو دا یوځای کېږي حالات که نه زه به تاسو ته یو خبره وکړم خلک وایي چې دا خو دونه غټه خبره نه ده خو زه ګواه یم د دې هر څه زه شاهد یم چې د نن نه تقریبا 6 کاله مخکې دا فکر چا هم نه کوو ما به چې کله کلاس کې ما استاد ته به ما ویل مال چې کله ما راپاسوه چې زه خبرې کوم خپل زړه بړا سو باسمه نو دلته خو هغه یو نریټیو دا یو انجینر طریقې سره د هغې سوچونه فکرونه بدل شوي دي بیا دغه سکول کې مکتب کې چې ورته څه وایي نو هغه خو تاسو ته پته ده چې ذهن سازي ولې څنګه کوي نو په دغه سوچ فکر کې هغې ته هم ګناه نشته دی چې یو انسان په پاکستان سټډي کې راګیر کړي په دغه سوچ او فکر کې راګیر کړي نو هلکه هغه به مخکې د هغې به مخکې ذهن څو نه نو راځم خبرې ته ښه زما غږ درځي تاسو ته که نه هو غږ دې شته شکر صاحب انټرنیټ ستونزه ده شاید ښه نو راځم خبرې ته چې ما به کله خبره وکړه نو تاسو باور وکړئ چې زما سره په ټول کلاس کې یو کس خبرې کولې هغه هم په دې وجه باندې چې بس زړه مې راباندې چېرته سوځېدو چې زه راشم مړه دې سره راسم څوک خبرې مبرې نه کوي او هغه دغه لامل و چې خلکو رانه ځان ساتو چې دا دونه خطرناکې خبرې خطرناکې به څه وي خو یار هغه بنیادي حقونه په 21مه پیړۍ کې چې څوک هم د خپل ژوند دپاره سوال غواړي نو لکه دا هم دونه خطرناکه شو چې ژوند هم نشي غوښتی نو خیر څه هم چې ستاسو دغه هلې ځلې دا دونه خوندورې وي او تاسو باور وکړئ دغه میسیج دنیا ته او بیا پښتنو ته او پښتون قام ته پښتون لروبر پښتون افغان ولس ته ورسېدو نو زما په نظر تاسو کو خاطر په درون نه کوي دغه د ټولې د مبارزې نه او دغه لایفونو دغه هر څه نتیجه و نچوړی چې دا په دغه شکل کې رالی او بیا اوس هر یو غواړي چې زه د 400 او د لغمان والا او د پیښور او د جلال آباد او د کابل او دا خلک یو بل ته ورغاړي وځي دغه شان احساس کی چې یو بل په وګسر کې دی هغه کمی ګیلې قصې چې بس یو بل نه لري والی هغه ختم شي نو تاسو باور وکړئ خبرې ډېرې زیاتې نه اوږدوم ملګري ناستې خوندور ملګري ناستې خو تاسو ته ډېر زیات خوشحاله یم او تاسو دغه عملي ګام چې م پورته کړو نو دغه ته زه ډېر په درنه سترګه ګورم ستاینه خبره ده یوه نړۍ منه شکر صاحب محترم الله دې راته خوشحاله او څوکال لره غواړم د شکر صاحب په اړه دغه کوم ملګري چې په دې لایف کې دي او لاندې لیدونکي دي چې د 11 اکتوبر نه مخکې او وروسته پری او پوسټ چې څومره دغه تبلیغات او میډیا او د خبرول ټول شکر صاحب ګوره کړي دي شکر صاحب له خپل پښتين صاحب سره نږدې هلته پاتې کېږي او ډېر مسایل نه آګاه او خبر سړی ده او خپل صحافي دی مننه کوم راځو جبار خیل صاحب تاسو ته او ډاکټر صاحب عرفان ملک دواړه ته ښه راغلاست جبار خیل صاحب خپل نوبت سره خبرې کوي بیا نوبت تاسو ته درکو مهرباني غږ د ټیټ د بیټرۍ بدلې که سلامونه او نیک احترامات او بیخي سم ما د ډاکټر صاحب خبره کې زه پته مې پاتې کېږم تاسو وګورئ تاسو مهرباني غږ د بیا ورک سو دا موبایل داسې ونیسم چې دا ما غږ او دا سیونی سره مایک بندېږي
او کنه هغه مې کې بنديږي. اول خدا دا زه فکر کوم چې خبره محوري کما او د دې نور خبره د دې مقدماتونو مخابه. اول خو هغه کوم وخت کې ته د حمزه سره مخ کېږي ماته هغه د احمد آباد د ایرپورټ کې سره یاد کړ چې وته مخ کې اول نو بل خبردار چې وای په مرګ ونیسه په پښتو کې یو مشهور متل ده په مرګ ونیسه ته به تخپل راځي. بالکل د مونږه پښتانه چې دی ډیر لوی مشکل په مونږ کې دار چې مونږ په یو ورځ کې تغییر غواړو د پښتون باندې او په هغه جرګي باندې پر ځای دی چې د مونږه د وطن دښمنان نیول کی پاکستانان یعنی پنجابیان نیول کی نور خلک نیول کی د مونږ خپل پښتانه پی کوي چې دوی خو ویلو چې برېښنا به په 15 روپۍ یونټ او د جینب فوجیانو زی او مونږ به د بره پښتونخوا سره به ویزه او به پاسپورت تعلقات ساتو. نو دا ولې ونه کړل ولې دا مری نشول. نو بیا هم زغه متل تکراری وایم چې په مرګ ونیسه ته به تخپل راځي. موږ به ډېر لوی غوښتنې کوو. دویم چې دغه ته بیا راځي چې د موږ هغه کوم عادي غوښتنې دي حد اقل هغه انساني غوښتنې دي کوم چې بشري حق دی موږ یا الهي حق دی چې موږ درکړی هغه موږ ترلاسه کړو چې هغه ژوندي پاتې کېدل دي. متوجه چې حد اقل موږ ژوندي پاتې شو په سیمه کې. دا چې دا دونه ډېرې غوښتنې وکړلې یعنی دوی خو باید حد اقل دې ته راځي چې موږ ژوندي پرېږدو په خاوره کې. برېښنا دې هم نه راکوي مثال هغه نور چې کومې غوښتنې درلودلې چې هغه د دې ټول فوجیانو ځي یا د هغه پاسپورټ او ویزې مسله ختمه شي د لر او بر ترمنځ. بالکل حد اقل دغونه دې اوسي که فوجیان اوسي هم هلته هغه عملیات دې زموږ په ښارونو باندې نه کوي په کورونو باندې مسجدونه دې نه بمباري کوي زموږ ځوانان دې نه ورکوي او ورته نور مسایل. دویمه خبره دا ده چې د موږ فکر کوم موته او په دې باسونو کې د ځینو نورو دوستانو سره هم موږ په دې اړه خبرې وکړلې چې زموږ په کلتور کې دغه یو شی نشته چې زموږ خلک په پروسس باندې باور نه لري او اوږدمهاله مبارزې باندې باور نه لري. بېشک زموږ وطنوال او زموږ خلک داسې فکر کوي چې د سیاست کې د هرې مسلې حل یو ورځ کې ده 2 ورځې کې ده هر څه باید په یو هفته یا یوه میاشت کې هر څه حل شي. تاسو وګورئ برطانیې د موږ لپاره 100 کلن او 50 کلن پلانونه لري یا امریکا چې د نورو هیوادونو په اړه باندې کومه سټریټیژي غوره کوي هغه یا 50 کاله یا 10 کاله یا 10 کاله یا 10 کاله. اوس افغانستان کې لنډ مثال دی خپل هیواد مثال دی. موږ امریکایانو دلته 10 کاله حضور درلوده یعنې دا دوی د پلان برخه و چې موږ به دغونه کارونه دلته تېروو. بالکل او زموږ پښتانه یو کالم پلان نه لري. زه باور لرم چې یو میاشت هم پلان نه لري د یوې موضوع لپاره. باید پلان موږ باید پلان ولرو او اوږدمهاله پلانونه ولرو او په اوږدمهاله پلانونو باندې باید موږ د خپل ذهن زیاتې قانع کړو. نه وروسته منظور پښتون نن راجګ شو. تاسو زه د منظور پښتون نه علاوه د یو عدم تشدد د یو غورځنګ چې هغه په کانګرس و د هند کې 15 کاله که 30 کاله هغوی مبارزه وکړه چې بیا هغوی خپلې نتیجې ته ورسېدل. 30 کاله د یو انسان عمر ده بیا 15 کاله یو انسان پیدا کېږي او بیا هغه په طبیعي مرګ وړي. بالکل نو دا نسل نیسي چې یو انسان ازادۍ ته رسېږي یو انسان هغه د ژوند هغه کم مرامونه او مقصدونه او هدفونه چې دي هغه ته رسېږي او بیا د ملتونو په برخه کې 50 کاله 20 کاله 100 کاله د ملتونو لپاره ډیر کم دي د انسانانو لپاره زیات دي. یو ملت عمر په زرهاو کاله او زمونږ ملت خو موږ خو 15,000 کلن تاریخ دعوه کوو 1000 کالونه هم پخوانی ده زمونږ دا ملت. نو زمونږ لپاره دا 50 کاله 80 کاله 90 کاله دا ډېر کم دي. نو اخري خبره زه دا کومه موږ لپاره ورخطایي نه ده پکاره. اوس ما د منظور پښتون وروستۍ خبرې واورېدلې اخري خبرې مې واورېدلې. زه خفه په دې شوم چې د موږ د پښتنو هغه کوم تحریکونه ول یا کوم ګوندونه ول هغوی ټولو ته لاس اخیستی او دې شي زه ډېر خفه کړم او دا ټول د GHQ هغه کم رقم د سټیټ پالیسي چې په دوی تاثیر کړی ده یا هغه د فوج کومې ریاستي پالیسیانې چې دي په هغه دوی چې کوم نفوذ درلوده هغه نن هم درلوده لکه د دې وینا نه مخکې هم درلوده. مې هغه عکسونه مو لیدل هغه ویډیوګانې مې وکتلې چې دوی څنګه GHQ ته تللي یا د کور کمانډر هاوس کې ناست دي هغه فوجیان راغلي او دلته صوبه سرحد یا د پښتونخوا گورنر هاوس ته نو دوی سره ناست ول. ما یې دا جلسې وکتلې واضح معلوم شو چې منظور پښتون په خپلو خبرې کې وایي ما د ډاون نیوز ورځپاڼه کې مې یو راپور لسته هغه کې دوی دا کړی وه چې ولا دا خو
کومې غوښتنې چې د جرګې کې شوي دي دا د پی ټی ایم خپلې غوښتنې دي، دا د جرګې غوښتنې نه دي. یعنې یو ډول تورې پې پورې کړه او دې زه ډېر زیات خفه کړم. یعنې که چېرته د هغه خوشحالۍ کې ورسره شریک کړې، په دې غم کې خو هم شریک شه، ووایه چې دا غوښتنې د ما د ملت دي، د ما د خلکو دي، دا یې ما نه دي. ته خو یو ګوند دی، د خلکو یوه ډله در پورې ده، ټول خلکو تا پورې نه دي که نه. ووایه دا یې موږ د ټول قوم غوښتنې دي. په ډاډه یې ووایه، په دار به وځړېږي، تاریخ کې به دې نور پاتې شي، څونه عمر به دې نور پاتې 10 کاله 20 کاله یا 30 کاله. نو دې شي زه ډېر خفه کړم. خو بیا خوشحاله چېسته یم، په لسګونه او په میلیونونه انسانان دلته شاته ورترشای دي. 2-3 مشرانو باندې دا ملت نه آبادېږي او نه تباه کېږي. ملتونه خلک ساتي، دغه دولتونه، ټولنې، بنسټونه دا د خلکو په واسطه جوړېږي او همدا خلک به یې ساتي. موږ یې پرون هم تر شا ولاړو، نن هم یو، سبا به یو. بس دا د ما یو څو خبرې. جبارخیل صاحب یو نړۍ مننه. مخکې چې ډاکټر صاحب شروع کړي غواړم یوې نقطې باندې تا یو اړوونکې غوندې اشاره وکړه، غواړم په هغه باندې لږ ډیټیلز کې لږ یو څو خبرې ولرم. لومړۍ خبره د دې پروسس وکړله. پروسس کله رامنځته کېږي کله چې ته یو پلان ولري. د پلان له جوړولو وروسته ته د هغې د اکزیکیوشن دپاره ته شی کې پلان نیسي او هغه پلان د یو پروسس پر بنیاد باندې رامنځته کېږي چې ته څنګه دا پروسس رامنځته کوې او په کوم ترتیب باندې مخ ته ځي. نن ورځ موږ چې په دغه کوم حالت کې دا د دغه پروسس یوه کوچنۍ برخه ده. موږ چې دغه نن دغلته ناست یو د دغه دایې د دغه برنامې د دې دپاره دغه کوچنی خپل هغه کنټریبیوشن کوو. د یو افغان او د یو پښتون په صفت زموږ کنټریبیوشن څه شی ده په دې دایې کې؟ دا هم د همدغه لوی دایې د دغه پلان یوه کوچنۍ برخه ده چې دې کې خوشحال صاحب، شکور صاحب، جبارخیل صاحب، ډاکټر صاحب عرفان ملک او دا 2200 چې دلته نور ناست دي. نو دا د پروسس خبره ډیره مهمه وکړله. موږ په پروسس باور نه لرو ځکه خو مو میدان بیللی. ته به اول پلان لري، له پلان وروسته به د هغې اکزیکیوشن ته برنامه جوړی، په کوم ترتیب به پروسس مخته به په دې کې جګیوټي راځي، وهل، ټاکول، بندیخانې، مرګونه، ګیلمن، عثمان کاکړ، نور علي وزیر بندي ده. دا اوس ټول دا د دغې پروسې یوه برخه ده. خو چې د دې په خاطر دا پروسه ټکنۍ نسي، شاته پاتې نسو، موږ ته پکار دا ده چې خپل پلان ته سټیک پاتې سو. پلان مو څه شی ده؟ هغه همغه دي چې زموږ په زړونو کې ده. دغومره موږ بدبخت یو چې حتی خپل پلان یو له بله سره په دغه ځای کې شریک کولی نسو. پام مو ده هدف د ټولو موږ معلومه ده، حتی د شکور صاحب او د ډاکټر صاحب عرفان ملک او زموږ د ټولو ذهن یو ده چې موږ څه شی غواړو. کله چې دا ټنل ختمیږي آخر کې موږ څه غواړو وګورو، هغه رڼا ده. موږ چې دغه دایه مخته بیایو په آخر کې موږ غواړو څه وګورو، هغه همغه څه دي چې دلته نه غواړم نوم واخلم، ځکه چې بیا دلته نور هم د دغې پروسې د ځنډولو دپاره، مخنیوي دپاره مختلفې لارې کتل کېږي، لکه دا اوس تاسو ګورئ. راځو عرفان ملک صاحب مهرباني وکړئ. سلامونه، نیکې هیلې تاسو ټولو ته. زه خو به سټارټ د دې نه واخلم چې څه وخت مخکې هم ستاسو دغه شانتې یو لایو د اظهار الله صاحب په کې هم په دې باندې بحث روانو چې باید څه وکړی شي. هغې ورځ باندې د بر وطن په پولیټیکل سیسټم باندې خبرې روانې وي. نو ما یو خبره کړې وه، په هغې خبره زه نن معذرت غواړم، د هغې نه واپس شاته ځان ریټریټ کوم چې تاسو په دې دغه کې وایي چې ځوانانو ته د موقع ورکړی شي او دا مشران د ټول وویستلی شي. او ما وایي چې نه، ځوانان دي باقي خو لکه مشران دي هم. خو نن زما په دې خبره باندې سر خلاص شو چې دا کومه جنریشن ګیپ موجود دی، دا باید دې ته خیر د انتظار به وکړی شو. خو دا دغه چې کومه دی د پولیټیکل سیسټم چې کومه دی په دې کې زمونږ خپله انټري ډېره زیاته مهمه ده او په دې کې چې کومه زاړه بقیاجات دي دا د دې نه ایستل ډېر زیات ضروري دي. زمونږ په ذهنونو کې یو ورکوټې شانتې سپرغۍ را جوړه شوې وه د 11 د اکتوبر سره چې خدای پاک به سره رڼا را مخې ته کي. خو د منصور جان د خبرو نه اندازه وشوه چې ایز یوجول دغه چې کومه سیاسي خلک وو هغو هغه خپله پخواني ډیوټي او خپل فرض چې کومه دي هغه په هغه زاړه طریقه باندې روان کړه او خبرې هم هغې خبرې ته ورسوله چې انقلاب چې کومه دی دا په انتخابي سیاست باندې د راتلو نه دی. د انقلاب دپاره همدغه شانتې بهر راوتل دي، د انقلاب دپاره همدغه شانتې ځوانان پکار دي او کومه
خلک چې د تیرو څو دهایونه په دې نظام کې د دننه کېدو د وجې نه د دې کې د چینج راوستو په دغه کې نه دي، مطلب د هغې طاقت نه لري، د هغې قوت نه لري. نو اوله خبره خو دا شوه چې د مشر منظور پښتین دغه خبرې ما ته په خپله دا اندازه وشوه چې دا تګ لاره چې کومه ده دا صرف او صرف دا د پی ټي ایم ده، دا د پښتون تحفظ مومنټ ده. په دې کې بل یو ګوند شاملېدل دا هسې یو نشونما کېدی شي، خو دا داسې قوي خبره نشي کېدی. دا هم د دغه خلکو لاره ده، دا سخته هم دا تېرولی شي، دا پرشر او مغ واخیستی شي، دا بل چا د وس خبرې نه دي. بله خبره د نورې خبرې خو به دا تاسو په هغې کې وکړئ، موږ به د صرف غوږ کېدو. خو دا چې د حسیب جان او د حمزه جانان میلاوېدلو هغه ورځ په موږ باندې ډېره زیاته بله شان تېره شوې وه. او دا خو ښه ده چې نن راغو، زه خو داسې سملاستلی وم، زه خو د ډیوټۍ نه رالم او سملاستلی وم، چې څنګه مې دا ټیک ټاک کولاو کو دا هر څه مې واپس خوا دې خوا وویشتل، ما سړی راغلی دی. نو غواړم چې هم په هغې مورد باندې ما د دې دپاره یو څه لیکل کړي وي ورکوټي شانتې، او به تاسو ته مخامخ کړم، تاسو ته به ووایم، او باقي پاتې به تاسو خپله برنامه د خیره سره جاري ساتي او په هغې باندې به بحث کوئ. مهرباني وکړئ. نو تاسو تر غاړې وتئ، په بړه ګړه شولئ، خو څه خبر وی اشنا چې په موږ څه تېرېدل. تاسو تر غاړې وتئ، په بړه ګړه شولئ، خو څه خبر وی اشنا چې په موږ څه تېرېدل. وجود مو وبوږنېدو، غریو شان ونیولو، لکه په تبه بوخت شو یخنۍ راونیولو. وجود مو وبوږنېدو، غریو شان ونیولو، لکه په تبه بوخت شو یخنۍ راونیولو. سم په فکرونو کې وو چې دا لا څه قصه ده. په دې فکرونو کې مو خیال په سفر روان شو، په دې فکرونو کې مو خیال په سفر روان شو، د چارسدې په لاره او په پېښور روان شو، د چارسدې په لاره په پېښور روان شو. ساسا په منډه منډه د ساسا په منډه منډه د خیبر غرونو کې وو، تورخم ته ورسېدو، خو لا فکرونو کې وو چې ولې زړونه داسې غوټه شو ودرېدل، ولې لاسونه پخې د هر چا ورپېدل، چې ولې زړونه داسې غوټه شو ورپېدل، ولې لاسونه پخې د هر چا ودرېدل. بیا په معذرت غواړم، چې ولې زړونه داسې غوټه شو ودرېدل، ولې لاسونه پخې د هر چا ورپېدل. بیا د تاریخ پاڼې یې په بیړه واړولې چې د احساس زیلو ته زر ځان ور ورسوي. بیا د تاریخ پاڼې په بیړه واړولې چې د احساس زیلو ته زر ځان ور ورسوي. نو په هره پاڼه باندې یې لوی داستان وموندو، نو په هره پاڼه باندې یې لوی داستان وموندو. د یو بل ورک وروڼه په یو کاروان وموندو. نه د ډیورنډ کرښه وه، نه مو پښتو جوبلنه، نه د روپۍ قصه وه او نه د ډالر زورنه. نو په هره پاڼه باندې یو لوی کاروان وموند، یو لوی داستان وموند. د یو بل ورک وروڼه په یو کاروان وموند. نه د ډیورنډ کرښه وه، نه مو پښتو جوبلنه او نه د روپۍ قصه وه، نه د ډالر زورنه. مونږ په کالدارو یو، په ډیرو لارو یو، په 400 سپلو او په تیلدارو یو. مونږ په کالدارو یو، په ډیرو لارو یو، په 400 سپلو په تیلدارو یو. دا دوه زړه پورې ورونه، دا دوه هم فکر یاران، دا نه حمزه جانانو او نو زواک حسیب خان. دا دوه زړه پورې ورونه، دا دوه هم فکر یاران، دا نه حمزه جانانو نو زواک حسیب خان. دا د رورۍ غېږه وه ځکه درنه پرېوته، دا د رورۍ غېږه وه ځکه درنه پرېوته، او دا د لغمان غاړه وه او په 400 پرېوته. زبردست. بیا ووایه دغه ځای بیا ووایه. دا باید دوباره کړم.
نو موږ په کالدارو یو په ډیرو لارو یو په 400 والو سپلو په تیلدارو یو دا 2 زړه پورې ورونه دا 2 هم فکر یاران دا نه حمزه جانانو نو زواک حسیب خان دا د رورۍ غېږه وه ځکه درنه پرېوته او دا د لغمان غاړه وه او په 400 پرېوته دا د لغمان غاړه وه په 400 پرېوته زبردست جارسم ډاکټر صاحب عرفان ملک او دا چې هر کله راسي دغه ډول اشعار وایي نو موږ خو د دومره مهرباني بخنه ستاسو خبره مې وکړه دا د هغې ورځې احساسات چې کوم د هغې ورځې فیلینګز چې کوم د هغې تاسو ته اندازه نه وه موږ ته همداسې ښکارېدل چې خدای دې زر زر وکړي چې دا کرښې په منځ کې لرې شي خدای دې کړي چې موږ په دغه تورخم باندې در روان یو څوک رانه دا تپوس نه کوي چې چېرته ځئ یا تاسو راځئ او موږ ته څوک درنه تپوس نه کوي چې چېرته روانې خدای دې کړي چې زما د قام مولا هغه د پردو خلکو د جنګونو په ځای باندې د خپل قام مبارزه وکړي خدای دې کړي چې هغو د ډېر وخت نه چې کومه خیانت کوي د خپل قوم سره هغه ختم کړي خدای دې کړي چې زمونږ دا مشران دا سیاسي خلک دا د بل د څوکیدارۍ په ځای باندې د خپل قام دغه دپاره ودرېږي ستاسو دا غاړه ګورئ ستاسو دا ورورولي دا یاري دا صرف ستاسو د دوو خبره نه وه دې یو خلکو کې احساس پیدا کړو یو دغه یې وکړو او انشاءالله تعالی موږ امید لرو دا تمه به لرو چې زما زر تر زره د خپل دغه چې کومه دي خبرې په دې کې زه د تمې په ځای باندې امید نه یم او دغه په ځای د شروعات د شروع کولو په ځای دا الفاظ نه یم ځکه چې دې کې خو ما د ډېره زیاته ګرانه ده دا چې دغه ته رسي نو د هغې کې پکار دا ده چې زه د حسیب او د اظهار الله صاحب په برنامو کې په سوونو ځله شامل شم بیا به کېږي نور ښه د پښتو کتابونه مو وایو هر څه وایو خو نقص په موږ کې شته په دې نظم کې مې ویل چې پښتو هم جوړونه